زما هغه خوخه ده زه د هغه نه يم خوخه زما هغه خوخه زما هغه خوخه ده زه د هغه نه يم خوخه کمې پیسې خوخه ده خو د پیسې نه زما هغه خوخه ده زه د هغه نه يم خوخه کمې پیسې خوخه ده خو د پیسې نه يم خوخه او چوار زما شي قات سالی راشي چوار زما شي قات سالی راشي یاد ساقي نه يم خوخه یاد نشي نه يم خوخه زما په سر په کور کې کای روزانه جنگونه زما په سر په کور کې کای روزانه جنگونه یاد دادانه يم خوخ یاد بی بی نه زما په سر په کور کې کای روزانه جنگونه یاد دادانه يم خوخ یاد بی بی نه يم خوخ چې د اوجره خوخم نو اوجره مې نه خوخ چې د اوجره خوخم نو اوجره مې نه خوخ اوس مې اوجره خوخه ده اوس د اوجره نه يم چې د اوجره خوخم نو اوجره مې نه خوخه اوس مې اوجره خوخه ده اوس د اوجره نه يم خوخ که په ما تندر لګي نو زه په تو پلګم که په ما تندر لګي نو زه په تو پلګم زما دانه ده خوخه جو زه د دې نه يم خوخه.